د 25 کلن فریډی ګری د جنازې د مراسمو وروسته په بالتیمور ښار کې مظاهرې له کنټروله ووتلې. د ماریلینډ ایالت والی د اضطراري حالت اعلان وکړ او د عامه نظم د ټینګولو دپاره یې د ملي ګارد ځواکونه وغوښتل. نن ماښام سخت تشدد او چورو چپول د ماریلینډ د خلکو مال ته ډېر زیان اړولی دی او د هغوی خوندیتوب یې له خطر سره مخامخ کړ. زه د بالتیمور د ښار په غوښتنه د اضطراري حالت اعلان کړم. تور پوسته یا فریډی ګری پولیسو ولچه کړی و او ماموریت ته په لار د پولیسو په موټر کې مړ شوی و. سلګونه ځوانان د بالتیمور په لارو کوڅو کې ډله ډله کېدل. موټرو ته یې اورونه واچول، دوکانونه یې چور کړل او د خلکو ملکیتونو ته یې زیان ورسولو. پولیس یې مخې ته راغلل، هغه یې هم په ډبرو، خښتو، شیشهیي بوتلو او هر شی چې په لاس ورتلل وویشتل. د شپې ناوخته ښاروالي سټفني رالینګز بلک د شپې بندیز اعلان کړ. په ټول ښار کې د شپې په راوتلو او ګرځېدلو بندیز اعلانو. د شپې له 10 بجو د سهار تر 5 بجو پورې بندیز به یوه اونۍ وي او که یې اړتیا شونو نور به هم وغځول شي. د پولیسو قمندان اریک کوالزسک وایي په نښتو کې 15 پولیس ژوبل شوي دي. یوه ډله خلک قانون ماتوي، د خلکو امنیت ته احترام نه لري، هغوی پولیسو ته احترام نه لري چې د همدې خلکو د امنیت د ټینګولو ماموریت لري چې خلک په آرامۍ ژوند او کاروبار وکړي. ګری د اپریل په 12 پولیسو نیولی و او د ملا تیر یې سخت ټپي شوی و. چارواکي وایي چې د زخمونو دلیل یې دا و چې د پولیسو په موټر کې د انتقال پر مهال سم ولچک سوی نه و. د وژل سوي ځوان ګری کورنۍ وایي مظاهرې بس کړي. د کورنۍ مدافع وکیل ویلیام مارفی د جنازې تر مراسمو وروسته په خبرو کې له پولیسو وغوښتل چې د ګری د مړینې بشپړ جریان خپور کړي. موږ پر هغو شپږو پولیسو چې که په مکمله توګه داخل نه ول لیکن په نسبي توګه په دې پیښه کې داخل وو غږ کوو چې راشي او ټول حال ووایي. د ماریلینډ ایالت د متحده ایالاتو د پلازمینې واشنګټن ډي سي څخه یوازې 40 کیلومتره واټن لري. د دغه ایالت پولیسو د هغو شپږو افسرانو هویت نه دی په ډاګه کړی چې ګری نیولی و او بیا د دوی په ولکه کې مړ شوی و. ایوب خاورین، د آشنا تلویزیون، واشنګټن.